هر هغه خبره، هر هغه کار، هر هغه وینا که پټه ده او که ښکاره ده چې د الله خوښه ده او الله پرې راضي دی، هغې ته عبادت ویلی کېږي. په هغه عباداتو کې یو عبادت دی الله یادول، ذکر کول د الله او د الله نه دعاګانې غوښته. دا یو اوچت عبادت دی په عباداتو کې. او دا مسله ما څو پیرې تاسو ته بیان کړې ده چې ګوره د کومې خبرې تعلق د الله سره یي که نه، نو هغه خبره بیا اوچته په خبرو کې، هغه علم اوچتي په علمونو کې، هغه کار اوچتي په کارونو کې. نو ذکر د تعلق ساتي د چا سره؟ د الله سره. ته یادې الله، دعاګانې لازم به ته غواړې د الله نه، ځکه چې د غیر الله نه دعاګانې غوښته دا خو شرک دی. نو تعلق د دې د الله سره دی، ذکر د الله، دعا غوښته د الله نه، دا یو اوچت عبادت دی. هغه عبادت دی چې هغې ته موږ هر وخت ضرورت لرو او په دې سره د یو مؤمن مرتبه او شان اوچتېږي. بیا د هغې دپاره دا کتاب په دې غوره کړی شو چې دې کتاب کې هغه اذکار او دعاګانې را نقل شوي دي چې هغه الحمدلله په صحیح سند سره ثابت دي. او ما د دې کتاب په دې مقدمه کې دا خبره لیکلې م ده. وجه د دې کتاب د لیکلو ما پکې یو دا خبره لیکلې ده چې نن سبا د عوامو په منځ کې هغه دعاګانې او هغه اذکار مشهور شوي دي چې هغه بې سنده دي. مولیان ورته ښوولي دي یا عوامو ښوولي دي یو بل ته، او د هغې څه سند نه وي. خصوصا دا اذکار 1,00,000 پیرې دا وایه او 1000 پیرې دا وایه او 2000 پیرې دا وایه 10,000 پیرې دا وایه، دا کار به دې وشي او دغه به دې وشي. دا وظیفې تقسیمیږي را تقسیمیږي زموږ په دې ملکونو کې او زموږ په دې علاقو کې چې هغه اکثر بې سنده دي. او دغه شان خاص دعا به یې جوړه کړي، د هغې نسبت به پیغمبر ته کړی یا به یو صحابي ته کړی، وایي دا داسې وایه. هغې کې هم اکثر سند د هغې کمزوری. نو اوس موږ څه ضرورت لرو کمزورو حدیثونو ته او کمزورو اذکارو او وظیفو ته، او الحمدلله موږ سره قرآن او صحیح حدیث دي. ضرورت خو دغه قصو ته، دغه منګړتو خبرو ته به هغه څوک لري چې د هغه سره څه نه وي. نو اوس موږ سره خو قرآن دی، نو موږ سره صحیح حدیثونه دي. ولې دا صحیح حدیثونه ختم شو؟ دا اذکار چې په صحیح حدیثونو کې راغلي دي هغه ستا دپاره ناکافي دي. هغه قرآن کې چې کومې دعاګانې دي هغه ستا دپاره پوره نه دي. صحابه کرامو نه چې په صحیح سند سره کم اذکار را نقل دي، دعاګانې، هغه ستا دپاره کافي نه دي. چې تا ته ضرورت را پیښ شو چې ته بې سند او منګړت وظیفې زده کړې او بیا خلکو ته بیانې او بیا په هغې باندې د دروغو اجر ثابتې. او دا بله یو خبره نن سبا دا مشوره شوې ده چې بس هر سړی چې ځان مشورول غواړي هغه دې میډیا ته راوځو چې څه وکړو، بس ځان په یو طریقه مشوروه. کار څه دې وکړو، که پکې اسلام بیلې، که غیرت بیلې، که پښتو بیلې، که ځان په شرمونو شرمې، که هر څه کېښو چې کسان دې ډېر ګوري او مشهور شي، پیسې به ډېرې راځي، یو نوم به دي. مطلب یعنې نوم ګټل مقصد دی. د هغې دپاره بعضو دا چل کړی دی چې د علم هغه بین پیم نه دی لګېدلی، بین، او هغوی به پټکۍ اچولی یا سپین رومیال به په سر را اچولی او دا مختصر ویډیوګانې به کوي. نن تاسو ته جي ذکر ښیم او په هغې باندې الله دومره نیکیانې ورکوي او دا بیماري پرې ختمیږي او دا کېږي او ته به 1000 پیرې سبحان الله ووایه، 1,00,000 پیرې به دا اکثر د دروغو وظیفې ښیي. بیا دا خلک وایي وجه څه ده چې د دې چې خلکو خبرې ډېر عوام اوري؟ د هغې څه وجه ده؟ ته به یو محقق عالم بیان ویني چې هغه به ډېر خلک نه اوري، او د داسې کس چې هغه باندې د علم بینوم نه یې لګېدلی، د ده بیانونه خلک ډېر اوري، د ده خبرې ډېرې اوري. نو خلک وایي د دې څه وجه ده؟ زه درته وجه بیانومه. یوه وجه هغه دا ده چې دې ځای کې شیطان هم زور په دې سړي راوستلی چې د ده ومنه. ځکه چې شیطان خو دا غواړي
چې زمونږ دا دین زمونږ نه ګډوډ شي د صحیح دین نه ووړو نو هلته هغه کم حق پرست عالم چې لګیا دی او کم چې عالم دی د هغه په بیان کې خو شیطان تا منع کوي چې ما وره دلته شیطان ستا مرسته کوي واوره نو دلته به کسان ډېر نه که نه لږ به ډېر به یو وجه دویمه د عوامو هم د مختصرې لارې خوښې دي د عوامو کمې لارې خوښې دي مختصر لارې لکه 300 پیرې دا ذکر ووایه 15 لکه ګناهونه وبخلی شو پکې 10 لکه نیکیانې دي جنت ته به هم ننوځي او رزق به دې هم برکتي شي نو دې نور څه غواړي دې د بل چا بیان باندې څه کوي هغوی راشي د 100 منټو کار دی او قصه ټوله ختمه نو د دوی دا مختصر دا شارټ کټ لارې خوښې دي اوس بل طرف ته چې ورته ته دا وایي چې نه دا به ته ګورې چې دا پیغمبر نه ثابت دي که نه دي ثابت داسې کار مه کوه چې په دین کې نه مړه وي دا اوږده کیسه ده دغه مزې دي وړوکی کتاب خرڅېږي په کوم ځای کې خرڅېږي وي په ګاډۍ کې اکثر په دې مارکیټونو کې دا ګاډۍ وي که نه په دې ګاډو کې خرڅېږي چې په هغې باندې نه د مکتبې نوم شتي نه چا لیکلی دی د هغه نوم پې شتي هېڅ هم نه خو جي دعاګانې او اذکار هغه د ځان سره جیب کې اخودی هغه به هر ټایم راغلي او بیا چې دا کم درود چلیږي دا پلانې درود د او را به شي انشاءالله دا ما به دې کتاب کې را جمع کړي د صحیح درود چې کوم د پیغمبر نه ثابت او د دغو تذکره به هم راشي دا چې د ځان نه درود جوړ کړي ده او په دې ګاډو کې دا کتابونه خرڅوي دلته د ځان سره راوړي پکې بعضو کې جیبونو کې اخودي موږ لیدلي نو که نور څه نه وي نو سورت یاسین به دومره پیدا کړی داسې د ګوتې د سر امره نو هغه به د ځان سره اخودي یو قسمه ټوغه د استهزا ده دې ته کیسې چې دومره سورت یاسین دې راغستی دا ته وې نه دا ته یادې نه ته د تفسیر یې زده کې نه ولې وایي چې جي مصیبتونه را باندې نه راځي ټوله بس د یو دغه خبره ده د یو دنیوي لالچ او سوچ چې زما باندې صرف مصیبت نه راځي نور الله راضي کول علم زیاتول جنت ګټل ځان د جهنم نه بچ کول دې طرف ته سوچ نشته سوچ دا دی چې زما رزق پراخه شي غټه مسله دا ده ولې صرف دې څه وظیفه ته نه معلومه چې دا تنخواه مې ډېره شي او د دې مصیبت نه بچ شم او بد نظر نه به دغه یو څو خبرې چې دي لکه الله یاد که دې دپاره چې الله ته وبخي الله په تا باندې رحم وکړي الله یاد که دې دپاره چې ستا دنیا و آخرت ښایسته شي الله یاد که دې دپاره چې تا نه راضي شي الله یاد که دې دپاره چې تا له جنت درکړي صحیح ده دا نورې خبرې هم صحیح دي دا راته میلاویږي خو ته خو به صرف د هغې سوچ نه کړي ته الله یادوه الله یې د مصیبتونو نه ساتي ته الله یادوه الله ستا په بدن کې په بچو کې په رزق کې په هر څه کې برکت اچي او دا فضایل به انشاءالله تاسو واورئ د دې ما بعض فضایل را جمع کړي د الله په توفیق سره د ذکر او د دعا فضیلت هغه به تاسو واورئ چې دا ذکر کول د الله او د دعاګانې د الله نه غوښته د څومره اوچت عبادت دی چې نن سبا ته اکثر خلک غافله دي زه تا نه دا تپوس کوم ځان له به جواب ورکړي هر چا ته چې زما دا غږ رسي او په غوږونو یې زما دا آواز لګي تا نن په ورځ کې څو پیرې الله یاد کړی ته صرف دا ووایه ماته تا نن څو پیرې دعاګانې وغوښتې ته ماته دا ووایه سحر چې ته راپاڅېدلی او دا ټیم شو تا څو پیرې الله تعالی سوچت کړي ته خو ځان له هم جواب ورکړه په میاشت کې یو پیر لاس اوچتی او هغه هم بیا په مولیانو پسې ګرځي وي قبلیږي نه ته خو الله ته عاجزي خو وکړه که نه نو هغوی ما له طریقه نه راځي خبر نه دی چې دعا څه ته وایي نو که د دعا زړه کېږي هلته د دعا ادب ورته نه دی معلوم نو که چېرته ادب ورته معلوم وشي نو دا ورته پته هم نشته چې د دعا د چا قبلیږي او د چا نه قبلیږي نو بیا دا ورته هم پته نشته چې دعا کم وخت کې ښه قبلیږي کم وخت کې نه یا کم وخت کې ډېره کم وخت کې لږه کمې دعاګانې ښې قبلیږي دا علم خو نشته د دې دپاره زما ذهن ته الله دا خبر رواچوله چې دې مسلمانانو وروڼو او خویندو ته د دې کتاب وضاحت کول غواړي چې دوی دا دعاګانې یادې کړي پوهه پې شي او دا وپېژني چې د الله دا ذکر او دعا د اوچت عبادت دی دا معمولي عبادت نه دی او که د چا شوقي د هر سړي خپل شوقي ذوقي د علم سره څوک د لیکلو شوق ډېر کوي علم لیکي څوک یادوي نو دا کتاب میلاویږي الحمدلله دا داسې نه دی چې په بله دنیا کې دی
او څوک چې پیدا کول غواړي هغه را پیدا کولی شي. بل ورځ ما ته یو ملګري او 3 ورځې نه کېږي ما ته ویډیو راولېږله د امریکې نه، او هغه ویډیو کې هغه دغه کتاب د رحیق الازهار داسې یو 15 دانې یا 20 دانې داسې ایښودي دي، او ما ته دا ویډیو د خوشحالۍ په طور راولېږله. ما ته ډېر خوشحاله یو زمونږ کتابونه وي الحمدلله موږ ته د پاکستان نه راورسېږي. دا یو شوق دی سړي، ذوقي. نو که څوک دا کتاب ځان له را پیدا کړي او درس له راوړي ډېر ښه به پرې پوه شي. موږ له پکې څه فایده نه میلاویږي. ګورې یعنې که څوک دا وایي چې دا کتاب زه اخلم پیسې ما لري، ما له پیسې نه راځي، 1 روپۍ ما له نه راځي. دا چا چې چاپ کړی دی کومه مکتبه ده د هغوی کار د هغوی پوه شي. خو صرف دې دپاره تا ته دا وایم چې علم به دې ډېر شي. بل زه په یو دعا باندې ځان ستړی کړم چې دې دعا دا مطلب دی، د دې ذکر دا مطلب دی، دا پلاني ټایم کې ویل دا پلان دا تدریس سره خو نه یادېږي. تا سره کتاب پروت دی کور کې، ته کتاب کولاو کې دا دعا به ته ورو ورو یادې، دا اذکار به یادې، یو ورځ به دا راشي د الله په توفیق سره. او داسې لرې نه ده دا ټول دې کتاب کې چې څومره اذکار او دعاګانې دا ټولې تا ته یادي. داسې لرې نه ده. څوک چې کول غواړي هغه یې کولی شي، او چې څوک یې نه کوي که نه هغه ته د اوسه پورې د فرض باندې نه بد د پوره اذکار هم نه دي یاد. 40 کاله عمر یې دی، 30 کاله عمر یې دی، 50 کاله عمر یې دی، اتله دا پته هم نشي چې سحر ذکر څه ته وایي او ماښام ذکر څه ته وایي. نو چې نه یادوي هغه په کلونو کې نه یادوي، او چې څوک یې یادوي نو چې دا کتاب د سره یي او روزانه ته یو ذکر یو دعا یادوي نو ته سوچ که میاشت کې څو شوي، نو بیا 2 کې څو شوي، نو بیا کال کې څو شوي، او چې دا کتاب ټول ستا په سینه کې پروت وي ته به څومره برکتي انسان یې، څومره اوچت انسان به ته، په تا به الله څومره رحمتونه راوروي، څومره برکتونه به تا راوروي چې ستا په سینه کې د الله ذکر پروت وي، ستا په سینه کې دعاګانې پرتې وي. تا ته د دعاګانو مسایل معلومي. لکه اوس موږ دې کتاب کې دا بیانو دعا د چا ښه قبلېږي، نو ته به بیا کوشش دا کوې چې زه ځان په دغه کسانو کې راولم کوم چې دعاګانې ښه قبلېږي. تا ته به دې کتاب کې دا معلومه شي چې دعاګانې الله د چا نه قبلوي، نو ولې نه قبلوي؟ دغه کارونه به ته ځان لرې ساتي. څه ټیم دعا ښه قبلېږي بیا به کوشش ته دا کوې چې دغه ټیم کې دعاګانې ډېرې وغواړي. کومه دعا ډېره ښه قبلېږي ته به کوشش کوې چې دغه دعا ډېره ووایي. نو دا داسې که چېرته څوک داسې تکړه ناست د امام بخاري په شان یا د امام بیهقي او دارقطني او د هغوی په شان او ذهن کې ټوله خبره کیني، هغوی نه ملامته کو. خو نور طریقه دغه یي چې سړی ځان سره کتاب ساتي، قلم ساتي، او دا دعاګانې یادوي او دا نوټ کوي، او دا قیمتي مسایل دي، قیمتي مسایل دي. که چېرته ته کښېنې دومره وخت موږ سره او اخري نتیجه دا راوځي څنګه چې ناست وي هغه شانې، نو دا ګوره لوی تاوان دی، لوی تاوان دی. ځکه چې معمولي وخت نه دی. دومره ورځې ته کښېنې، ورځ کې مثال کې 1 ګنټه سره پاسه ګنټه د دې نه څو جوړېږي؟ بیا میاشت حساب وکړه، د کال حساب وکړه، څومره وخت ته کښېناست، نتیجه سره ووته، نتیجه دا راوته چې ما ته څه نه دي یاد. دا ګټه ده که تاوان دی؟ تاوان دی. نو ځکه ما دا مبارک کتاب چې دی دا غوره کړی. دا مقدمه به پرېږدو، او مقدمه چې ده نو واضحه ده، په دې کې ما دا وجه لیکلې ده چې ولې موږ دا کتاب لیکو، او د دې څه وجه وه چې د دې کتاب دا لیکل ما غوره کړو په دې موضوع باندې، هغه په دې مقدمه کې لیکلی شوي دي او واضحه ده.